اوګدو مسافر یو دغه زیانونه څه دي؟ یعنی موږ له څه شي اندېښنه لرو؟ د اوږدې مسافرۍ کې داسې کوم زیانونه موږ ته پیدا کېږي؟ کوم ضرر لري دقیقا چې موږ باید پام ورته وکړو او یا اجازه راکړي ووایم چې جدي ونیسو؟ لومړی مورد د یوازیتوب او ګوښیتوب احساس ده. دغه احساس معمولا د اروایي ناروغیو لامل ګرځي. انزوا او ګوښیتوب د ډپرشن یا ژور خفګان یو لامل ده. اگه عزیزان چې اوږدې مسافرۍ کوي او له خپلو کورنیو سره، له خپلو بچیو سره، له خپلې میرمنې سره، له خپل خاوند سره واټن پیدا کوي یا فاصله پیدا کوي او لرې کیږي، دوی د یوازیتوب احساس کوي او دغه احساس د ژور خفګان لامل ګرځي. دویم زیان یې د بېباورۍ او ډار احساس ده. یعنی هغه عزیزان چې په اوږدو مسافریو ځي او اوږده فاصله یو له بله سره پیدا کوي، د ډار او د ناامنۍ احساس پیدا کوي، د بېباورۍ احساس پیدا کوي، تردید ورته پیدا کیږي، اندېښنې ورته پیدا کیږي او دا د دې لامل ګرځي چې اروایي روغتیا یې ټکنۍ شي. دریم هم د اړیکو ستونزه ده. یعنی اړیکې په یو ډول، په یو شکل ننګول کیږي، چلنج کیږي. یعنی سختی پکې راځي، سوء تفاهم پکې راځي. چون مستقیم اړیکې نشته، د بدن ژبه موږ نسو احساسولی، دا د دې لامل ګرځي چې یو ډول، په یو شکل د اشکالو اړیکه وننګول سي. موږ معمولا احساسات هله تجربه کوو چې یو څوک له نږدې راسره یي. اکسیتوسین یا ګڼ نور هورمونونه چې د لذت، خوند او مینې هورمونونه دي، هغه شیبه او هغه مهال ترشح کیږي یا په اصطلاح پنځیږي چې موږ مخامخ یو. یعنی اړیکه زموږ مخامخ وي، یعنی نیغ په نیغه یي، فزیکي او یا یې تجربې ورسره مستقیم تجربه کړو، نه دا چې له لرې یا په خواله رسنیو یا په ویډیو یا په مسیج یا په نورو مسایلو کې. څلورم مورد د عاطفي اړیکو شلیدل دي. یعنی کله چې فزیکي اړیکه نه وي، عاطفي اړیکه او علاقه رو رو او پخپله کمیږي. یعنی زموږ اړیکې او زموږ ژوند له لیدلو کتنو سره ارتباط لري. هماغه پښتو لنډۍ بیا بیا سړي ته ورپیادیږي چې وایي: مینه په تلو راتلو زیاتیږي، کله راځه کله به زه درځم مینه. یعنی کیدای سي موږ مینه وکړو، کیدای سي موږ عاطفي اړیکه ولرو، اما تګ راتک او د اړیکې فزیکي اړخ یو ډېر ژور او یو ډېر مهم اړخ ده چې موږ باید د ته پام وکړو او دا په پام کې ولرو، په نظر کې ولرو. څلورمه ننګونه یا زیان او ستونزه د سټرس او د انزایټۍ یا د اضطراب پیدا کېدل دي. غواړم دا ووایم چې اړیکې او په آنلاین شکل اړیکې یا لرې له لرې اړیکې یا په یو واټن کې اړیکه ډېر ځله په وس د دې چې د اکسیتوسین یا د مینې د هورمون د ترشح لامل وګرځي، برعکس د کورتیزول او د نورو هغو مضرو او که هغه احیانا ګټور هورمونونه هم دي، خو افرازات یې ګډوډیږي او موږ ته زیان رسوي، موږ ته سټرس پیدا کوي، موږ ته انزایټي پیدا کوي. یعنی موږ بېقراره کیږو او پټه ویره راته پیدا کیږي. دلیل هم دا ده چې په مسافریو کې معمولا د وخت زون فرق کوي. مثلا دلته چې شپه یې په امریکا کې ورځ وي، دلته چې ورځ په اروپا کې یو دوه درې ساعته فرق وي. یا مثلا کم تر کمه په دغه نږدې پاکستان کې نیم ساعت فرق کوو، په دغه نږدې ایران کې موږ یو ساعت توپیر لرو یا فرق کوو یا له عربي هیوادونو سره. دغه د زونونو توپیر کله کله موږ ټکني کوي او اضطراب راته پیدا کوي، سټرس راته پیدا کوي او خپله د اړیکې پر روڼتیا هم اغېز کوي. یعنی اړیکه ننګوي، هغسې شفافه او پاکه او رڼه اړیکه چې موږ له نږدې لرو هغه ورڼۍ خرابوي. که څه هم موږ به بچي لرو، موږ به ګډ ژوند لرو، موږ به اړیکې لرو، خو هغسې خوند او مزه بیا نه پکې پاتې کیږي. شپږم مورد هم د حسادت او بخیلۍ مورد ده. معمولا مسافریو کې کار بیلیږي، کار بلکیږي، کار ملګری نوی کیږي، ملګری بدلیږي، وخت بدلیږي، لباس بدلیږي، جامه بدلیږي، د کار ټایم بدلیږي، کلتور بدلیږي، د ژوند سبک بدلیږي.
او دغه د ټول د لری کېدو لامل ګرځي. یعنی هر څومره چې موږ له کلتوري اړخه، له فکري اړخه، له دودیز یا عنعنوي اړخه، له فزیکي اړخه، عاطفي اړخه لری کېږو، فاصله پیدا کړو، په هماغه اندازه دغه د اړیکې آینده او د اړیکې ثبات ورو ورو له سوال لاندې راځي، ټکنۍ کېږي، او ورو ورو د بخیلۍ، د حسادت او د ځینو شکونو لامل ګرځي. اووم، په خواله رسنیو کې یا په خواله رسنیو روږدي کېدل دي. تاسو چې اوس مو خاوند بهر ده، یا مو میرمن بهر ده، یا مو بچي بهر دي، او اوس غواړي اړیکه ورسره وساتئ، متواتر اړیکه وساتئ، څار پرې ولرئ، نظارت یې وکړئ، پوښتنه پرې وکړئ، خبر پرې واخلئ. دا هغه موارد دي چې په اوږد مهال کې تاسو په خواله رسنیو یا په ټیکنالوژۍ یا په د ټیکنالوژۍ په وسایلو روږدي کوي. یعنی که پخوا تاسو واتساپ سره یا انستاګرام سره یا مثلا تلګرام سره یا نورو خواله رسنیو سره آشنا نه وئ، خو چې اوس مو زوی بهر ده، اوس مو مور بهر ده، پلار مو بهر ده، اوس تاسو مجبور یئ چې د خپلو بچو په خاطر، د خپلو د خپلې مېرمنې په خاطر له ګڼو خواله رسنیو سره آشنا سئ او ګڼې شبکې جوړې کړئ. او کله چې شبکو ته ننوځئ، که احیانا تاسو د خپل بچي په خاطر هم ننوځئ، تاسو د خپلې مېرمنې نه د احوال اخیستلو په خاطر هم ننوځئ، نور بیا نو په اسانۍ نه سئ ترې راوتئ. یعنی دا خواله رسنۍ نور زیاتی تاسو په هغې کې اخلي له ځان سره، او ساتي په ساعتونو ساعتونو ساتي، او ورو ورو د جذابیت لامل ګرځي، د شیرینۍ لامل ګرځي. او دغه جذابیت او دغه شیرینۍ ورو ورو تاسو په خواله رسنیو روږدي کوي. اتمه ننګونه چې غواړم اشاره ورته وکړم دوستانو، هغه ناهیلي ده، او رو رو غم ده، او په اوږد مهال کې ژور خفګان ده. څه مانا؟ دا مانا چې اړیکه که موږ ساتو باید فزیکي، اړیکه که موږ ساتو باید عاطفي، او هغه اړیکه چې واټن پیدا کوي، فاصله پیدا کوي او لرې کېږي، فاصله اخلي، هغه اړیکې معمولا ناهیلي پیدا کوي. یعنې تاسو چې هر څومره غږېږئ، تنده مو نه ماتیږي. تاسو چې هر څومره پیام کوئ، تلوسه مو او وابستګي مو نور هم ډیریږي. او دغه تلوسه او وابستګي چې اشبا نسي له فزیکي اړخه، له جنسي اړخه، دا د دې لامل ګرځي چې تاسو ته په اوږد مهال کې ناهیلي او غم پیدا سي. دا ټول هغه زیانونه دي چې معمولا په اوږدو مسافریو کې یا له خپلې مېرمنې یا له خپل خاوند نه په لرې واټن کې انسانانو ته پیدا کیږي، او د زیان او ضرر لامل ګرځي. اوس کیدای سي ګڼ دوستان دا خبر وکړي چې استاد موږ مجبور یو له مستۍ نه یې کړي. دا تاسو خپله پوهېږئ چې په وطن کې ستونزې دي، تغیرات راغلل، تحولات راغلل. کلونه کلونه کېږي چې ګڼې جګړې تېرې سولې، سړې جګړې تېرې سولې، تودې جګړې تېرې سولې، فقر او بېچارګي او بېوزلي موږ ځوروي. زه موافق یم دوستانو تاسو سره، خو په دې خاطر چې دغه اړیکې او دغه اوږدې مسافرۍ په مثبت شکل بدلې کړئ، ګټه ترې واخلئ او زیان یې کم کړئ یا یې بیخي ختم کړئ، په پایله کې څو مسلې غواړم اشاره وکړم چې زه فکر کوم موږ سره کومک کولی شي. لومړی، د دغو ننګونو منل دي. یعنی موږ باید دا ننګونې ومنو، یعنی هسې بابې زه ونه ګڼو. دویم، باید وخت ورکړو خپلې کورنۍ ته، باید وخت ورکړو، او دغه وخت چې موږ ورکړو باید ډېر پرانستی، ډېر ریښتونی او ډېر رونی، او اړیکې هم باید ډېر ځله متقابلي. او زه فکر کوم چې که احیانا کله ناکله دغه اړیکې ننګول کېږي او په اړیکو کې ستونزه پیدا کېږي یا ستونزې پکې راولاړېږي، زما وړاندیز او پیشنهاد به دایي چې موږ له ارواپوه سره خبرې وکړو، او د دغې ارواپوهنې یا مشورې نتیجه به دایي چې موږ به د ستونزو له پراختیا مخنیوی وکړو. او که احیانا موږ د اړیکې په ستونزه یا د اړیکې په حالت او وضعیت نه پوهیږو، نو کیدای سي ارواپوهنه معلومات، مطالعه او پوهاوی له موږ سره مرسته وکړي چې موږ د خپلې اړیکې په وضعیت پوه سو، چې دغه زموږ اړیکه په کوم وضعیت کې ده او په کوم حالت کې قرار لري.